الک شایسته خان چای دی وزن دی دلیا تراواچو ترخه پیاله راواچو دل ترا سکشن اسه ده خوش سیم ته کوي یا خیر وسه زه بس ته ډیره مراره کو چیرې وا بل برای لکشنو راغلی کور ته بیا په بانډارو سر دی کسه ټاکه ده ولله هغه لکش ما شام نو کړی وو زه خو نو کړی ام دا څو نه وخت راځو هغه چې واده کړی دی بیا سم بانډار نه کوي دا سدا چې خو انت کله نو سره شناخت یې وز یا دا څه بنو نه یې زه دا څه یو دم بدلې دل دا خو نو شو خبر نه ده اول خو ته چای درواچو ګیلاس ډکه ځان ته او دا ډېرې ګیلې وو بانې مه سره کوي چې پلانې واده وکړي اوس نو د خونې نه راوځي او موږ سره مجلس نه کوي خو هغه سړی دی هغه ورور دي دی په پوست ولې نو اوس واده به ده څه وکړله کنیا لږ چې په نامه رالی وا دې موږ سره کله راغې دی سلام تو څنګه نه راځي راځه لکه چای تیار دي ستړي مسې آغا جان ستړي مسې خیر اوسه ته ستړي مسې چای را اچه که زه خپله واچم تا دې غجان امان نه بند وروسته داسې بدل سوی دي د څه شي بدل سوی دي خو چای ور واچوه دا ستا مشر ورور دی ګیلاس ور ډک بدل سوی دی او بدل سوی دی اوس د څه شو کړل تی چې پوت کړو تاسو په لاړ دي شو یا لکه دا جبونه دي خراب پړسې دلی دي خورجین کار ځینې اخلي که څه ټاکه ده دا څه جبونه دي څه شي په جیب کې دي جبونه یا غجان په جبو کې شی نشته شاید کښاره د برادر روان دی کښ غجان د ده دا مزرتوب عادت دی زما دا کاټن کالي دي شی نشته دغه کښاری دي یا زه خبره د کښاری نه ده داسې پړسېدلي دي جبونه دي و به ګورو غجانه په دې کې نو څه خبره ده تلاشي کوي اوس په دا ځوان ځبانې یا یو خو د چا په جیب کې کتل خو بده خبره ده ډېره بده خبره ده صحیح سو نو دا چې ده واده کړی دی تازه او ته پر شکمن یې چې سیده خونې ته تېرېږي سیده راوځي چا سره کار مار نه لري او اوس یې جبونه هم داسې لکه د پروړ پارسلان داسې یو بام ولاړ دي نو چیک بې کړو ختم سی هغه جان اوس تم د ده پر خواست وي اوس په ما کې تلاشي وکړه په دا ځوانه ځواني تلاشي باد کار شل ماته کړه ایله که هغه جان چای به وکړو هغه جان کچ اکبر غلی غلی کېرې دا څو دانې ورشي وځي چې په جوبه کې داسې ورسه نه سربستا کاٹن سر جائے پر جائے کڑی دی بجے بو کی
ته وګوره زوی دا نور جیبونه سره وګوره زه هم د دې اوس به نیم دوکان به را پشا کړی پزه دې را پرې کړله دنیا دنیا ودونه کوي نو دغه پنځلس شپاړس دانې کې کان چې دې په جیبو کې سیده خوین ته تېرول نو خو هلته به دې په میدان کې ایښي وای یو دانه دانه به دا نور مومنان هم خوړلی وای هر شی چې راوړي سړی باید د مور مخ ته یې کښېږدي چې مور دغه شی مې راوړ دی یا لږ یا ډېر هغه یې درویشي او ته دغه د ورونه و د دې ګیله په دغه وه چې د ده ته ډېره برخه ورکوي چې هر شی ویشي ده ته زیاته برخه ورکوي زیاته برخه د دغه نه اتجاه شوله چې اوس مکمل برخه ګرده خونې ته وړې مور خبرېږي لا نه پلار خورکۍ خو بیخي شرم وکړه وایه غاجان یو وخته سپین ږیری سپې په خبره سر نه خلاصې اوس نو چار شی زه راوړم ګرد کور ته بیا راوړم ما زدغونه پیسې زه به ځان ته راوړم تا بل بیا دلته ناست دی منافق منافق نه یم کم یې وره دا ته مشر ورور غاجان شروع ته وایي دا ته مشر ورور صرف دغه مرز دغه ساس مرز دغه چک بری الله نه غواړي ګر سره زه ویش غواړم ما خدام ګرځو کښېنه کرار ته څه شي ویش غواړې څو دې ګټلې دي یو نیمه میاشت د کار کې چې کار دې شروع کړی دی ویش ورکړه څه شي غواړې په ویش کې څه شي لرې خرابې ساتېرې ویش ورکړه باسه ګودړان دې کې دې ډېر طبیعت خراب دي ولکه ځان وساتې پورته نری دې جوړې کړې دي شي ځان نه سم ساتلای ونی هم سایګان لره سره وساتم ما ته ویش راکې خبرې دا بل وزه زه شاب شه الاله ته دې ورځ به باندې تیرې کا ویش کړ کیک دی خوړې زاره کې راسپین کما ته مې دانه راسپین کې د مخ وګوره چلا کې د لو ویش دا خبرې وګوره یوه نیمه میاشت نه کېږي چې پارې شروع کړې ده دا دوه ځمه وستا